کفار دا یو بل امداد کوي او دا کفر بکارونو کی دا یو بل سرا مشابهت کوي نو تاسو هم دا یو بل سرا امداد او کومک کوي کچر تاسو دا یو بل سرا امداد نه کوي نو کفار با غالب شي او کفر با عام شي. اللہ جل جلالہ فرمائی والذین کفروا بعضهم اولیاء بعض کافران دیو بل مرگری دی تا یو بل سرا امداد او کومک کی الا تفعلوه تکن فتنة فی الارض و فساد کبیر کچری تاسو دیو بل سرا کومک نہ کوئی دیو بل سرا امداد نہ کوئی نو فتنہ با آمشی مطلب دا کفر با آمشی و فساد کبیر او کفریات شرکیات با آمشی. نن سبا ہم مسلمان دا یوبل سرا کومک نکی او بخپل دین اسلام بندی صحیح طور بندی عمل نکی بلکی دا انسان دا مسلمان دا کفار و سرا مشابہت کی براد سر نوالا کتا ترخپو پوری دا شپک پوڑا وجود دے دا بنی آدم مسلمان اسی پنم مسلمان دے زانتوئی دا مسلمانی کتو گوری دا آغا شکل سورت چکم دے دا آغا دا مسلمانی ندے دا آغا ویخت دا مسلمانی ندی دا آغا گیرا دا مسلمانی ندا دا کپڑے او لباس دا مسلمانی ندی دارنگی پینسی اغا دا کفار بشاندی کتا سندی برتی پا ہر یو کار کی مسلمان دا کفار و مشابہت گئی او مسلمان دیو بل کومک پریخے دے پا کار خدا دا چھی او مسلمان دی دا بل مسلمان کومک گئی لیکن نن سبا کا ماو تا سوجکو مسلمان دیو بل مرگتیا نہ کئی دیو بل سرا کومک نہ کئی بلکہ دا مسلمان اختہ پدی بندی دے مصروف پدی بندی رے مشغول پدی کی دے چیز بس سنگا دا کفار و سرا امداد کوم ہم دغ و جدا چنن سبا کفر عام شوے دے شرک عام شوے دے او کفار غالب شوے دی پدی دنیا بندی کچر نن سبا ہم مسلمان پاپس کی دیوبل سرا امداد شروع کی او دا کفار و سرا مشابہت نہ کی و انشاءاللہ العزیز فتح با مسلمانوں تے ملاوی گی غلبہ با دا مسلمانان ہوئی اسلام با آمین.